جنگ د اویا هورو سردار د سر تور کړي جنگ د اویا هورو سردار د سر تور کړي جنگ نور می پرېږده چې لږ رحم په ځانو کړمه. سلام درنښت ملګرو، د ښه شاعر درویش روخان صاحب یو بل غزل دی او دا هم سولې ته لیکل شوی. هیله من یم چې ستاسې ټولو به خوښېږي، خوند به ترې اخلئ. او دا ځل نو دا غزل راته هېوادمل مومند صاحب ترنم کوي. مومند صاحب مهرباني. ما د جنگ صفونه کړم د امن اعلانو کړما، ما د جنگ صفونه کړم د امن اعلانو کړما. څوک د سولې لمونځ کوي چې زه یې اذانو کړما، څوک د سولې لمونځ کوي چې زه یې اذانو کړما. جنگ د اویا هورو سردار د سر تور کړي جنگ د اویا هورو سردار د سر تور کړي جنگ نور می پرېږده چې لږ رحم په ځانو کړمه. جنگ نور می پرېږده چې لږ رحم په ځانو کړمه. څوک د سولې لمونځ کوي چې زه یې اذانو کړمه. ډېره لیرې ذکر د یو ښکلی مې په هر آیات کې لوستی دی، ذکر د یو ښکلی مې په هر آیات کې لوستی دی، ذکر د یو ښکلی مې په هر آیات کې لوستی دی. زما چې خبره پرې د خدای او جانانو کړمه، زما چې خبره پرې د خدای او جانانو کړمه. څوک د سولې لمونځ کوي چې زه یې اذانو کړمه. ما د جنگ صفونه کړم د امن اعلانو کړمه. څوک د سولې لمونځ کوي چې زه یې اذانو کړمه. ډېره لیرې وروره. خر مې هدیره شوه هدیره تر خاره لویه شوه، خر مې هدیره شوه هدیره تر خاره لویه شوه، خر مې هدیره شوه هدیره تر خاره لویه شوه. نور به په پردي جنګ کې لا څومره تاوانو کړمه. څوک د سولې لمونځ کوي چې زه یې اذانو کړمه. ما د جنگ صفونه کړم د امن اعلانو کړمه. څوک د سولې لمونځ کوي چې زه یې اذانو کړمه. شور د ژوند ژغورانې چې د پیغلې وړانګې اورمه، شور د ژوند ژغورانې چې د پیغلې وړانګې اورمه، شور د ژوند ژغورانې چې د پیغلې وړانګې اورمه. مړه نه یې په قبر باندې غږ د ارمانو کړمه. څوک د سولې لمونځ کوي چې زه یې اذانو کړمه. ما د جنگ صفونه کړم د امن اعلانو کړمه. څوک د سولې لمونځ کوي چې زه یې اذانو کړمه. خدای به مې درویش روخانه غیږ د سولې ډکه کړي، خدای به مې درویش
خدای به مې درویش روخانه اها غیږ د سولې ډکه کړي خدای به مې درویش روخانه غیږ د سولې ډکه کړي غږ د پیغلتوب به یې په هر یو افغان وکړمه څوک د سولې لمونځ کوي چې زه یې اذان وکړمه ما د جنګ صفونه کړم د امن اعلان وکړمه څوک د سولې لمونځ کوي چې زه یې اذان وکړمه. ډېره لوی صدقه دې شمه وروره، ډېر خوندور دی ترنم. مننه لیدونکو چې راسره واورېدو. مننه نجیب الله فاروقزی چې د دې ویډیو د کمرې چارې دې مخته وړلې. خوشحاله اوسئ.